که درمنو له پرون راځي دا د زلزلې خبرې چې زلزلې کیږي چمنو کوټه دا علاقې چې دی دلته په روانو 34 ساعتو کې 34 ساعتو کې زلزلې کیږي. حکومت هم د دې تصدیق کوي چې وو تشویش ته خطر سته چې اوس نو زلزلې به هم کیږي، سیلابونه هم راځي، توپانونه هم راځي. دا د انسان ژوند ډیر غیر محفوظ دی، دغه کینسر دی، ایډز دی، تور ژړی دی، په سلاو قسمې ناجوړیانې دي، حادثات دي، اکسیډنټ دی، دیوال ونړېدی، یعنې زموږ ژوند اسم غیر محفوظ دی، زلزلې بغیر هم غیر محفوظ دی. له دې باوجود چې زموږ ژوند غیر محفوظ دی، انسان ولې ایټم بم جوړوي؟ دا ایټم بم چې دی په اووه منټه کې ټوله دنیا نیست و نابود کوي، ختموي یې. په دنیا کې چې کوم ایټم بم پراته دي دا که سره وچوي په اووه منټه کې دنیا ختموي. بیا هم توپک ولې جوړوي؟ بارود هم ولې جوړوي؟ ګولۍ هم ولې جوړوله؟ څه ضرورت یې و؟ دا سرحدونه هم چېرته جوړ کړي دي؟ دا سیاست چې نفرتونه خپروي دا هم ولې ایجادوي؟ انسانانو په مابین کې مون رنګ و نسل ولې راوستی؟ د ژبې پر بنیاد باندې ولې انسانانو په مابین کې نفرت خپروي؟ خو غیر محفوظ یو، موږ خو ورور زموږ ژوند محفوظ نه دی. نو دلته تاسو اوس وایئ چې پام کوئ، احتیاط کوئ. د څه شي احتیاط وکړو؟ خو د زلزلې څه به بچا سو؟ هم کنسر نه پرې کنسر څه بچا سو؟ اکسیډنټ کوو، ایډز دی، هپټایټس، تور زړی دی، یعنې موږ څلور ګنټې زموږ ژوند چې دی محفوظ نه دی، غیر محفوظ. بیا په دې غیر محفوظ ژوند کې موږ ژوند نور غیر محفوظ بم ورته جوړ کړو، بارود ورته جوړ کړو، انسان هم بم کوي. نو ولې دغه ژوند نور ولې په تکلیف کوو؟ راځي مینه خپره کړو، مینه راولو، انسان تر هرې نظریې بالاتر کړو، انسان ته احترام ولرو، د انسانانو په منځ کې د مینې یو تعلق جوړ کړو، ټول انسانان یو سو، یو وجود سو، او ټول انسانان یو بل ته احترام ولرو. مرګ راځي، مرګ روان دی، که زلزله راسي کنه سره موږ به مرو، قدرتي فطري موږ مرو. ولې اسرائیل علیه السلام دغه ډیوټي دا ده چې زموږ سره برو کاږي؟ نو تاسو ولې بومان جوړوي؟ دا شان مه جوړوي. تاسو بومان ختم کړئ، د بومانو په ځای دواوي جوړو کې، یو خوراک، یو سهولیات ورکړئ چې انسان یو ګنټه، یو منټ ژوند زیات سي. دام ډیر غټ د انسان لپاره ډیر غټ نجات دی، یا ډیر غټه کامیابي.